غزل چې سلوک د دې بې حسه عالم ګورم، دریغه شان د نبوت په ماتم ګورم. خدای خرقه د تصوف را پورې اور کړه، اوس یې هرې خوشحالۍ ته په غم ګورم. ژوند د ګوټ کشي نو هم به دې وانخلم، چې تر شا د غرونه غرونه عالم ګورم. د بنتون پرشتې فخر رانه وشي، چې سکروټې د میرزا په چیلم ګورم. محالې د وفا هر یو قرن شي، زه چې لاس په کوم فالي د صنم ګورم. ځان به نه ناګاروې لوح محفوظه، د انسان په وینو سورو د قلم ګورم. څوک تعبیر دې رانه غواړي شمایلې، څه به وایم خو په زړه کې به دم ګورم. غزل چاته وکړمه فریاد، فریاد چاته وکړم زه، هر ارمان مې شو ناخاد، فریاد چاته وکړم زه. چا کړو خرڅ چا کړو ګاڼه، په څه وجه څه قصور، دا زما جنت هیواد، فریاد چاته وکړم زه. څو به ساتم هسې زوړ د زړو سترګو په نوم، د خپل زړه ام البلاد، فریاد چاته وکړم زه. کړو ناصح زما مسیح د مکې غوث العباد، په قلهو یې شو ارشاد، فریاد چاته وکړم زه. یادوم دې یادوم دې دا څو کاله مسلسل، بیا مې هم نشوې رایاد، فریاد چاته وکړم زه. کړو د حسن مې مابڼ ستا د هجر پریشانۍ، د کهسار غوندې برباد، فریاد چاته وکړم زه. بې پناه مې شو فنا شمایل عین و عان، نه مدفن شو نه میلاد، فریاد چاته وکړم زه. غزل زه چې د خپل زړه رضا ته ګورمه، وایم چې ټول عمر تا ته ګورمه. هېره شي رڼا د سمنات رانه، زه چې ستا د مخ رڼا ته ګورمه. خدای نه مې وي غوښتې رایې نه کړلې، اوس به دیوانه بابا ته ګورمه. وامې خلي د تن لباس د اور لمبې، ستا چې لباسي خندا ته ګورمه. لارو د ژوندونه ترهولی یم، تل چې پکې شاته شاته ګورمه. سترګې مې د ګل شي ستا په لاره کې، تا نه پس که چا او چاته ګورمه. ستا د جدایۍ څپې مې وړي راوړي، ستا د محبت دنیا ته ګورمه. بیا دې مازدیګر کړو په راتلو راتلو، بیا دې د سبا بیګا ته ګورمه. خلق اخوندان کړل شمایل عشق، زه پکې خیالي دنیا ته ګورمه. غزل راخور شو تور ماښام کنه راځه کله راځې، ژوندون مې شو تمام کنه راځه کله راځې. له مانه ستا څنګل غواړي چې سر ورباندې کیږدم، سپوږمۍ په سر د بام کنه راځه کله راځې. د ټولو همسفرو قافلې دې بیرته راغلې، ستا نه راځي سلام کنه راځه کله راځې. په نیمه شپه راپاڅم ستا د ناستې ځای ته ګورم، ای ورک مې دی آرام کنه راځه کله راځې. زما پاک لمنۍ باندې مینه مسافره، راپورې شو الزام کنه راځه کله راځې. یو عشق و چې ساتلو به یې دواړه له اجله، یو عشق و چې ساتلو به یې دواړه له اجله، دا هم شو سرانجام کنه راځه کله راځې. وسواس د کمترۍ راځنې تاو دي شمایلې، ناکام مې شو ناکام کنه راځه کله راځې. غزل داستان مې تمامیږي ناتمام مې چې ګاڼه، ها عشق سرانجام کړم سرانجام مې چې ګاڼه. ناکام مې د نگار نه و چې وامې خلي احوال، سلام مې د ریبار نه و سلام مې چې ګاڼه.
لمبې یې کړې راپورې سرې د سرې بې پناه لیمې مې ورکولې چې ګلفام مې چې ګاڼه یو تور لحد ته راغلم په اوږو د چا او چا ارام مې پکې روح شو بې ارام مې چې ګاڼه ما ونه کړو د نورو په شان ویاړ په بل او بل هر فرد مې عالمګیر شولو ګمنام مې چې ګاڼه تر اوسه مې یو زړه هم پکې نشو خاص و عام ستا عشق هغه میلمه و خاص و عام مې چې ګاڼه داستان د زلیخای شمایل کړو لیلام د خدای په لور یې بوتلمه الزام مې چې ګاڼه غزل لکه خوب چې زما ورک دی داسې ورک دی شه آرام چې د عشق له غمه کښېنې مړو ایرو ته په ماښام چې ستا لپاره کړمه د نه زړه چارې په ښه زړه تا ته نه ښکاري لالیه دا ناکام زما ناکام زه د یاره په زړه کې ولې حسومه خپل ځان داسې لکه وي چې چا ساتلی په خپل کور کې څوک غلام د لاسه به مې جنون کړي مایوسي به مې کړي ختمه ستا د مینې جام به راکړي دا سپوږمۍ په سر د بام د لیلا او مجنون ستوري اوس په کرکه راته ګوري چې توبه مې کړه له عشقه خدای مې ورک کړ در و بام زما روح زما وسواس شو د خلاصي لارې نشته ناتمام مې چې غوښتلو تا کړو داسې ناتمام زه الفت د شمایلې درنه نه غواړم په بله تا بهلول په سره تړلی چې د عقل دی احرام غزل خالق مې کړه اسانه د ژوند هره یوه څخته خو ډېره شوه ناوخته ګیله کوم له ژونده نه تندی وهم له بخته خو ډېره شوه ناوخته ګریوان مې په کمرونو کې نوکان مې په پنجرو کې ټیکری مې په ازغو کې راتاو شولې په ما باندې زما د مینې وخته خو ډېره شوه ناوخته راوړي ګلونه دي زما دعا سلام ته سوچ وړی یم ګلفام ته مینځلي لاسونه دي د ژوند له تاج و تخته خو ډېره شوه ناوخته په نیمو نیمو شپو کې په خیالونو په خوبو کې د فکر په ټالو کې یو تللي پسې سر راجګومه له بالښته خو ډېره شوه ناوخته پیدا کړم خپلوانو غمخوارانو اشنایانو د غرونو ملنګانو د وران قبر په سر باندې مې ولګېده شنخته خو ډېره شوه ناوخته بخه مې شمایلې زړه کې زور مې نه شو پاتې سلګۍ مې شوې راماتې په تا پسې به کړی ما مزل و نور هم مخته خو ډېره شوه ناوخته غزل سرې ماښام دی د سیند په غاړه لاسونه راکه جانانه دواړه لاندې د بیرې په خاخ کې ټال دی پاس مو سپوږمۍ ده په سر ولاړه د زندګۍ مې پوښتنه مه کړه هغه چې لاړه نو پسې لاړه په شومدم چې څوک درنه ورک شي په ماښامونو ورپسې ژاړه په سترګو ړوند شي د مینې غمه رانه دې هېر کړل غمونه واړه چیرته کشتۍ چې د وفا درومي په ډوبېدو یې له خدایه غواړه په صورت ښه یم زه شمایلې خو اشنایي مې شوله ویجاړه غزل د زړه له درده مې په زړه ایښي لاسونه نه وای داسې نیمګړي مې د مینې ارمانونه نه وای ستا د لیمو یوه اسره دې وای مدام را سره زما په ژوند کې د رنګونه مشالونه نه وای په نړېدو مې د عشق کلي او کورونه نه وای په رغېدو مې ستا د ګوتو جوړ زخمونه نه وای چې په ګولیو تعویذونو باندې هم نه راځي داسې ورک شوي مې په تا پسې خوبونه نه وای تقدیر ډېر دې آلوده کړل د نفرت په لګو
ستا په حلقه کې مې د عشق ولایتونه نه وای چې پښیمانېږم پرې بیا بیا لکه د نه زړه کلي داسې بې خونده دې زما انتخابونه نه وای په لیونتوب به شمایلې د چا نه وم راځي اوارهګیرې که د زلفانو مې تارونه نه وای غزل پرېږده کور و مکان داسې راته وایي ستا د عشق بیابان داسې راته وایي چې تر ما را رسېدای نشي مه پایه دا د ستورو اسمان داسې راته وایي یار یاري را سره تېره په جواري کړه یقین داسې ګمان داسې راته وایي ما تر سره نه کړې سره به دې قلم شي ستا د مینې ارمان داسې راته وایي ترحم به دې تر هغې چې ژوندی یې روشنایي د جهان داسې راته وایي نه مې رنګ درپسې زیړ دی نه مې یاد یې ستا د غره ارغوان داسې راته وایي د دلبرو مینه پرېږده خود رغېږي مسیحا او لقمان داسې راته وایي اوس سبب د وصال نه یم شمایلې ستا د کور روشندان داسې راته وایي غزل زور د زړه مې کموي حاسدان مې ځوروي سپوږمۍ هم په بېوسۍ زما کلي خبروي په مسیح لقمان زما شوي کوړې څه منتر ګورستان به مې وي در سوچ ځان راویښوي عالمانو کړل عامیان د سبا او د بیګا پسې کاندې هو او ها پرې بار کړي وري پکې نشته دلبري راته ښکاري ویرانه که هر څو مې دي د کور دیوالونه مرمري په کوزه کې بندوي کوزهګره د بېلتانه دا جنون بې سر و پا دا سینه سمندري چې جوهر مې کړي د عشق له ایرو نه رابهر غواړم یاره سترګې ستا هسې رنګه جوهري ژور زخم مې د زړه رغېده کا خود به خود شمایلې چې مدام پرې تېرېږم سرسري غزل کوم ډېر د ناکامونو یون په زړه راختلی مې د صبر خون په زړه د وصال امید دې وکړه ملچانه غرونه غرونه مې ولاړه بیلتون په زړه څه خاطر به دې د سترګو ورسره وي چې چړې دې تېروي میمون په زړه نشم نور کولی عشق د بېغمانو نشم نور ساتلی دا افسون په زړه مازدیګر دی بې جانانه مازدیګر دی راوریږي د لیلا مجنون په زړه ستا له رویه چې تأخیر شي تغافل شي د خروار په حساب اخلم چون په زړه بل او بل له بل او بله سره ښایي نه ځایېږي زما دا مضمون په زړه یا مې کار شو شمایلې لالهانده یا مې بار شو ستا د مینې شتون په زړه غزل ټول لکیر لکیر مې دی تصویر ستا د عشق اسیر مې دی تصویر ژوند دی یو زنځیر د اذیت بند په دې زنځیر مې دی تصویر دا مې د اسلام دا مې نشان دا د خونه میر مې دی تصویر حجر به ستا کاندي شاعر پروت په بمو زیر مې دی تصویر اړوي رنګونه د ځوانۍ تا پسې زهیر مې دی تصویر اوس نه پکې ساز شته نه آهنګ اوس لکه تصویر مې دی تصویر اوس نه پکې ساز شته نه آهنګ اوس لکه تصویر مې دی تصویر یم چې لا ازله بېنوا دا د خپل تقدیر مې دی تصویر اچوي هر غم پسې چنګک زړه د ماهیګیر مې دی تصویر ناست دی له الفته بېګانه ستا د مخ تفسیر مې دی تصویر غوڅ دی په بڼو که په نیزو ټول تسخیر تسخیر مې دی تصویر
زیم شمایل شهزادګۍ کور د خپل فقیر مې دی تصویر. غزل کلونه پس مې که څوک دلدار شو هغه به ته یې، زړه مې که هر چا پسې بیمار شو هغه به ته یې. هغه به بل وي چې په سرلي به راپسې ګوري، مګر که څوک مې ګل د رخسار شو هغه به ته یې. باور مې نشي په نورو خلکو خو لیونیه، که مې لایق څوک د اعتبار شو هغه به ته یې. د زلفو څوکې به مې پرتې وي په نغریو، داسې حالت مې که هم د یار شو هغه به ته یې. زما دا ژوند خو که زما ژوند وي تل به خاموش وي، په مودو پس که ساز شو خمار شو هغه به ته یې. ژوند که سیلاب شو که روګودر شو هغه به عشق وي، که اختصار شو او انحصار شو هغه به ته یې. وړي به سقر ته څو شمایلې څو لامکانې، که په نارو یې څوک را بیدار شو هغه به ته یې. غزل د تورې شپې بیړۍ د سبا خوب لیدلی دی، لالیه ما د ګل او صحبا خوب لیدلی دی. خورشید د رژېدلي شهلا نه اخلي خبر، د مخ د اړولو د ما خوب لیدلی دی. زاهد په کسبګرو پسې پیټې وړي د نور، مرشد د سمنات د رڼا خوب لیدلی دی. پراته مې وي په سترګو کې ورونه د سقر، پراته یې وي په سترګو کې ورونه د سقر، د مرګ په ارمان ناستې هوا خوب لیدلی دی. ناهدې که یاري وکړه نو شي به قیامت، په ښار کې مجتهد او ملا خوب لیدلی دی. راکاږي یې چړو ته په شدت په بې رحمۍ، لیمو ته د ولاړې لیلا خوب لیدلی دی. لاهوت یې شمایلې ګډوي لکه لولۍ، له ځانه ترهېدلې سماع خوب لیدلی دی. غزل هېڅ رنګونه مې ګلونه د ګلشن نه راوړي، چې هوا د خوشبويي د پیراهن نه راوړي. قندهار ورپسې ګورم هلمندونه لا هم، حوالې سحرګرې د دیدن نه راوړي. پیغلتوب مې له غزله ترحولی فراق، سره لاسونه په ساغر او په دامن نه راوړي. یار زما په ارادو باندې خبر و پخوا، دا چې اوس هم راته کاڼي د میچن نه راوړي. په سرلي د له محلته بېنوا دي روان، ادرکات د موسمونه د ملن نه راوړي. هېڅ دې نه راوړي خورا دې شي تپوس ته د دلبر، بیمارانو ته څوک ستوري په پوښتن نه راوړي. اوس چې هر ځلې رادرومي شمایل بهار، هاغه ګل هاغه مستی هاغه جیون نه راوړي. غزل د زلفو څوکو نه دې اخلي مینا رنګ مه راځه، په آشیانه مې داسې مست په خندا رنګ مه راځه. د چا د یاد له لاسه خپل رنګ ته کتلی نشم، ما پسې مه ګرځوه باده زما رنګ مه راځه. د محبت د محفلونو په دستورو مینه، درپسې ګوري د بې مینې فضا رنګ مه راځه. د قحط سالۍ په خوب یولو ماتم مه جوړوه، بیداروه مې مه د زړه د درزا رنګ مه راځه. ما ته تصویر د خپل وطن د شهید مه جوړوه، که د پیرزو وي په سپرلي د سبا رنګ مه راځه. جرګې جرګې راشه د وصل امیدونه راوړه، د ځان ځانۍ په رنځ اخته په ګناه رنګ مه راځه. د شمایل د خوبونو راوخطا قاصده، زما جونګړې ته د پیر په دعا رنګ مه راځه. غزل خپل چې راپاڅي هر څه دې یوسي، دا عجیبه وي زړه دې ستی کړي لیمه دې یوسي، دا عجیبه وي. چې ګړندی سیند سړی لاهو کړي دا یو معمول وي، خو چې ولاړې اوبه دې یوسي
دا عجیبه وي یو چې ریښم وي او بل د قهر بادونه راشي او له مات شوي شپاله دې یوسي دا عجیبه وي د زړه له رنځه د الله ساته کل استحسان وي نظر دې مات کړي باڼه دې یوسي دا عجیبه وي د نوابانو په امدادونو چیرې واموړي چې راټول کړي وړه دې یوسي دا عجیبه وي چې وژل شوی په کوم تصویر وي هغه تصویر چې درته مسکی شي ماڼه دې یوسي دا عجیبه وي نیلام خو عام دی خو شمایل چې د خپل کلي ړانده دې لوټ کړي کاڼه دې یوسي دا عجیبه وي غزل ستا د مینې پس منظر د بهانو دی چې زما هر یو نظر د بهانو دی ستا که لارې د وعدو وي بې منزله ما پرې هم کړی سفر د بهانو دی تقدیر څوک بې نیازه کړي په خواریو شیر پیلي کله ساغر د بهانو دی خوشبینۍ په هر دستور کړم بدګمانه د زړه کلی مې دفتر د بهانو دی ګودر لارې د چا نه څاري ویجاړ دی ګل ولاړ پکې اوتر د بهانو دی دریبار د تلقینونو سلې راغلي سر میخې په بستر د بهانو دی مست خاطر مې مرور دی شمایلې زورولی سکندر د بهانو دی غزل هر که څارم دا ازغنه لار د مینې په نظر نه راځي تللی یار د مینې هم مې لاس له یاره وخاته دستوره هم مې خاورې شوې په سر انبار د مینې راز او نیاز مې په اعراف ورسره وشه که مې وموند طاعوني بیمار د مینې نغمګي مې په پرهر کې موسېدله چلیده مې په ځیګر تلوار د مینې چې د سترګو دې پیری راپسې ګرځي زه به څنګه بدلوم دربار د مینې دا یقین د یار په ما باندې پیدا شو که جوهر شو په عین غبار د مینې ترس په هاغه زړه کې ګوري شمایلې څوک چې ظلم لره وایي کار د مینې غزل یار پسې خاته دي د سما په لور سترګې مې نیولې د صحبا په لور دا له نقشبنده ترحېدلی عشق ځي د سمرقند او بخارا په لور دا به هم هجوم صله رحمي ګڼي کډې مې تړلي د صحرا په لور اوس خو به خوشحال وي د فتنو وطن مړی مې روان شو د ماوا په لور ساندې چې زما د وینو ختمې شوې لاړې خلقې د منتها په لور هر خرقه فروش د خار حادي بویه لارې لنډوه د ارتقا په لور باد بهار زړه د شمایلې وړي هر سهار د شاه او د ساوا په لور غزل څوک ناست په ګندهارا دی او څوک ناست په کړمار شروع دی د نبیانو په خوبونو کاروبار د دین د وارثانو نظر دومره شو حبسي د کفر علامات ګڼي موسم د نوبهار هر څو دې که راښکلمه فطرت په لمبو زما د زلفو تار نه شو لوګی زما د خار په داسې روشن فکرو د خدای نه اړوي څوک په غاړه مې د سرو وینو پر هر ګڼي زنار لکو ګوري طالع غواړي د سرای او د مقصود نیولی یو شپونکي راپسې پال په هندوپار په نور جهان زرې زرې و غم د نور جهان په ما باندې دلی دلی انبار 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 خوږ عمر مې کرڼی کړو شمایلې د تیرو خندا پسې کوم په اسره د کردګار غزل که د زړه سودا کوم که د سر سودا کوم
سلیقه زما همدا ده زه خو یاره دا کوم. یا د سپڼکي په شان ژوند د عشق رنځه تغافله، څومره لویې لویې شپې دې په اسره سبا کوم. تعصبګر دی غصبګر دی نه احساس لري نه مینه، چې د چا په واسطه باندې سلام دعا کوم. قافلې راپسې ګرځي د فطرت د لارویو، کجاوې د پرهرونو په لمبو رڼا کوم. چې مخلوق یې له خالقه اورېدو ته تیار نه دی، زه له هاغو پیغورونو سره ځان اشنا کوم. ابابیل مې په سر ګرځي په ویرانه ټهکیانه کې، ستا له غمه ترهېدلې زمانې ادا کوم. دا حالې دي شمایلې رانه تاوې زولنې شوې، که به دا سپوږمۍ د خپلې حادثې منشا کوم. غزل هم په دیر هم په حرم وای الا لا لبیک، هیڅ قیمت مې پاتې نه کړو د منشا لا لبیک. توکل رانه روان شو د جنون او د سودا، تغافل مې شو په ذات کې مهیا لا لبیک. دا مرض د تیر سری چې سرطان شي د زړه، لکه شي چې تصور د مسیحا لا لبیک. ګلاب رنگ زما د وینو ځکه کړو فراهم، پڼې سرې په وینو یوړې مصطفی لا لبیک. ما چې څنګ ستا د تحقیر له څنګه وکړو سما، ردوي به مې اوس هره مدعا لا لبیک. لاله زاره مې چې د مینې کړو فقیر د تمغو، تیزندیانې مې خورې کړې په ماوا لا لبیک. دندوکاره مې زړه چودون وي شمایل مدام، هر حسرت لره مې وایي ارتقا لا لبیک. غزل شو عاشق په کوم جمال دا زما زړه دیوانه، ما ته هم نه وایي حال دا زما زړه دیوانه. لار دې څاري د راتلو لکه سیر د انجام، د خلیل د اور پټال دا زما زړه دیوانه. چې پرېښولو بیګانه له خپل کور کلي مالت، اوس یې نه ساتي سنبال دا زما زړه دیوانه. نه سایل دی د جلوت نه قایل دی د دنیا، نه شریک لري نه سیال دا زما زړه دیوانه. دم ختلی دی ګهتا چې تر اوسه یې په نوم، دم ختلی دی ګهتا چې تر اوسه یې په نوم، نه مرزا شو نه کنګال دا زما زړه دیوانه. ستا د سترګو باوجود دومره سپک کړو زمانو، لکه بې ځوابه سوال دا زما زړه دیوانه. نه یې آه شو برملا شمایل نه یې خیال، غزلګو شو د پاتال دا زما زړه دیوانه. غزل چار د هغه خپله خو علت د نظر ما کړو، خدای که نرنکار ګرو نانک کړو جوهر ما کړو. تا چې د فقیر په دود د عرش په لور رخصت کړو، هغه د بادرو لیونی زړه او ځیګر ما کړو. داغ په نسترن بویه زما بېنوا عقل، پس له هغه عهده چې نوکر د سحر ما کړو. ژوند که د میږي له کره به هم پورې واته و، بیا به یې له حرصه د بابړې سفر ما کړو. ډلې د صوفیانو ترېنه واړه ترهېدلي، زهد چې ناسور شو ستا له ښاره بهر ما کړو. ډلې د صوفیانو ترېنه واړه ترهېدلي، زهد چې ناسور شو ستا له ښاره بهر ما کړو. څنګه چې په کار و هر جایي زړه ته څېزنه، هاغسې راټوله په یوه بټ او مجمر ما کړو. هیڅ پښتو یې ما سره ونه کړه شمایلې، څوکه د پښتو په روایاتو خبر ما کړو. غزل په تصویرو خو به یې وینې راټوکېږي، چې زما په افسرده خاطر ورېږي. زړه مې داسې نااشنا شو اشنایۍ کې، لکه بت چې د شهلا کره اوسېږي.
چې د وینو فوارې به یې غوښتلې هاغه سترګې په خوبونو کې بوږنېږي څه خبره هجر و فراق له هاغه مخه دا وختونه به پرې څرنګه تېرېږي ملالۍ د ړندې بویه خراسانه چې په غرونو د سرمه زرغونېږي سکڼۍ زلفې د سپوږمۍ په رڼا سکڼې د نازونو روایات پکې قتلیږي بدخشان زما وطن دی شمایلې خو د وینو سرابونه پرې بهیږي غزل څومره نور لنډول غواړي د دې ستړي ژوند پورونه ما ته څومره نور دي پاتې منزلونه پړاوونه امیدونه د بدلون خو په سل رنګه ورکاوه شي تا خو داسې راته راکړل لکه سیوري کې لاسونه دا چې پلوري مې په زرو د وفا روایتونه خبر نه دی هاغه حسن د جذبې له زړه چاودونه د لفظونو په تمیز او په مقصود به خبر نه وي نقادان به ورله بولي په کوزه کې دریابونه که شاله وي په کوم ځای کې چې زما معاشره وي هلته نورې ګیلې هم وي د مستۍ له سباونه زه د ژوند په حقارت کې مرتبې لټوم نه خو په خندا بې قدره کېږي بدخشان لره لعلونه ده په ما رانړېدونکې شمایلې له ارمانه د خلوص د نګهبانې په نامه ولاړه خونه غزل چې قفس یې له سکره اماني و زما دل د هاغه عشق ارماني و سل تمغې د بېدینۍ یې راته راکړې چې زما د بېهوده صورت باني و ستا د هجر لالهزاره به یې وطن و دا چې زړه به مې مدام ارغواني و له ازله د خلوص په لټون سره وم دا چې ژوند مې له ازله تالاني و لا فاني زخم به را هغه نګاره کړو چې زموږ په نظر به لاساني و چې د اوښکو په چشمه به مې مست نه کړو هاغه ګل به تر هغې بیاباني و سوي زړونه مو پراته و په سینو کې دا فلک له دې سببه باراني و نن هغه هم په تذلیل راپسې ګوري چې ولاړ به مې لیمو ته ګریاني و چې حسرت به شو د زړونو شمایلې دا نهضت د ځینو ښکلیو سبحاني و غزل زندگی شوه بې پرسانه مه څه وایه نه څه وایم پکې اوسو بې ارمانه مه څه وایه نه څه وایم تیغ د سرو په وینو راوړو د نبیانو له کوڅې نه د علي د کور پاسبانه مه څه وایه نه څه وایم دا جهان چې لیونی کړو زموږ چارو نو زندان شو پکې ګرځو بې زولانه مه څه وایه نه څه وایم ته د خپل سیاست پاله زه به خپله شاعري کړم که دې خوښه وي نو ګرانه مه څه وایه نه څه وایم څومره چارې دې ونه کړې په عظمت د پیغلکیو د شهلا د بڼ دربانه مه څه وایه نه څه وایم ته حساب راپسې نیسې ما کباب زړګی راوړی مقدره بې زبانه مه څه وایه نه څه وایم څه د زړونو بیمارۍ دې کړې اسرې د شمایلې دل فریبه ارغوانه مه څه وایه نه څه وایم غزل ځان نه مې تاو کړي دي لاسونه تنهایۍ الوزي ساړه ساړه بادونه تنهایۍ وړي مې په صحرا کې سمندر د وسوسو خوري مې په کوټه کې دیوالونه تنهایۍ ښایي چې یو څوک راته ولاړ وي په کنډو ټول دې کړه ټغر د امیدونه تنهایۍ څوک به دې شیدا کړي د جنون په غلبلو مه مې کړه تپوس په هره خونه تنهایۍ ځان به د ظلمونو انتها کې کړي پرې ما به خلاصه نه کړي له شبخونه تنهایۍ راشه مرثیې راته غږیږي په ژوندون ناست رانه چاپېره دي لاشونه تنهایۍ
ستړي شمایل سوځوم لکه ډیوې لمانځم بې جانانه ماښامونه تنهایۍ. غزل سر دې وخوره عداوت د نوح طوفانه دا په چا یې مسلط د نوح طوفانه. ته سالار شوې د مغلو د لښکرو زه اسره د پاني پت د نوح طوفانه. که ریښم غوندې مې ثبات کړي اندامونه یو به نسم ملامت د نوح طوفانه. په ما نه کوي اثر د محشر چارې نه د ښکلیو نصیحت د نوح طوفانه. دا په کومو عذابونو کې دې ښکېل کړم باده جامه د لذت د نوح طوفانه. دا جونګړه جوړه کړې وه بغداد کې ما په څومره کرامت د نوح طوفانه. دا سوسن دې چې جدا کړو له چمنه اوس یې بوله په منت د نوح طوفانه. تا ته چا وې چې د زور په بنیاد ګرځه او لوټه د خلکو پت د نوح طوفانه. قافلې د شمعلې درنه لاړې اوس یې ګوره په بدمت د نوح طوفانه. غزل سپوږمۍ تا ویره د ارمان چا پسې کړو ما خو د یار د مخ رڼا پسې کړو. چې خدای راکړی عبادت لرو ما هاغه عمر تمام تا پسې کړو. وی یرغمل په امنیت مینه سر دې چې پورته په غوغا پسې کړو. زه ستا له غمه ترسېدلې ومه خلکو ازار آب و هوا پسې وو. اسمان د ځمکې غلامي شروع کړه ځان یې مجنون خپلې لیلا پسې کړو. زما د مینې د خاپوړو وطن تا په ملا ما په بلا پسې کړو. د ګلغوټۍ جسد کې ناست بهمنه بورا دې مړه یوې خندا پسې کړو. ته بې نیازي ورله ربوله کنه چې لیونی دې په شهلا پسې کړو. د شمایلې د ځوانۍ سحر دې مرثیه وار یوې سودا پسې کړو. غزل دا سهارې چې په هر لور بلیږي دا مې د زړه په کور کې اور بلیږي. چې مړې کولې مې د ژوند له باغه هاغه لمبې زما په کور بلیږي. لمبې د ظلم په خار نه بلیږي لمبې زما د زړه په زور بلیږي. چیرته چې ستا د سترګو سپین ختم شي هلته زما د سترګو تور بلیږي. دا چې په خونه کې آرام نه راځي دا پکې شمعې د پیغور بلیږي. که مې حاصل و له نیمګړې دنیا څو ګربتۍ به مې په ګور بلیږي. بخت مې کوټه دی شمعلې بویه لا چې دعا راته د مور بلیږي. غزل تن مې فرسوده زیګر پاره پاره ګوره کابل وران خیبر پاره پاره. دا د بلقیس ګوتې بازاري ګوتې دا سلیماني ګوهر پاره پاره. نه سیوری د زلفو اسماني الزام نه رڼا د مست چندر پاره پاره. کوم ته چې ولاړ وي ګل ګېډۍ سره وبوځي په هغه ور پاره پاره. زړه نه مې د فقر لوګي پورته شول شو په شهانه مجمر پاره پاره. هم مې د چمن نغمې په ویره خته هم مې د سوسن وزر پاره پاره. دا صورت ګلبن د شمایلې خو زړه پکې ولاړ مګر پاره پاره. غزل راشه په زړه مې وینې پڼ شوې که څراغ بلوي د مسافرو بیړۍ زنډ شوې که څراغ بلوي. عمره تسبو دې هم د اوښکو رڼا وبایلله لاسونه ووهه رالنډ شوې که څراغ بلوي. وجوده توره تنهایي دې راته ودروله دا ته په ما باندې راغونډ شوې که څراغ بلوي. زما له هر نظر پرېوتې بلا دې واخلم زما د هرې لارې خنډ شوې که څراغ بلوي. اوس خو زما د بربادۍ په اساس امن کې اوس خو د شپې په ملکنډ شوې که څراغ بلوي.
شوې په وتو د شمایل د نظر له بابه، په خوی بڼیا په نصیب شڼ شوې که څراغ بلوي. غزل ټال شي که په دار د چا له مینې نه، نه به کړي انکار د چا له مینې نه. اوري په بارداره ونه کاڼي تل، خوښ شه په سنګسار د چا له مینې نه. ته د شیر عالم په تیغ حلاله شوې، زه په خپل زنار د چا له مینې نه. سورو د عشق هلال مې په مسکن ولاړ، وړم هار و بهار د چا له مینې نه. باوجود د ژوند له مرغزار سره، ګرځم په کهسار د چا له مینې نه. نه مې کړو بیدار په لقماني درو، زړه بویه بیمار د چا له مینې نه. ژوند دی شمایل په ارمان روان، هاغسې داغدار د چا له مینې نه. غزل ته وې زما هغه ځواني، چې لاړې لاړه رانه هم مې د څو ورځو خاني، چې لاړې لاړه رانه هم مې غربت وې د کاله، چې لاړو لاړې رانه ته هم مې د سترګو هریاني، چې لاړې لاړه رانه په دې بې دینه دنیاګۍ، په دې هجوم د خونبارۍ، ته وې زما مسلماني، چې لاړې لاړه رانه ته وې جګنو په سبو ناست، ما درته ټوله شپه کتل، ته وې زما د زړه مستي، چې لاړې لاړه رانه هم مې چراغ وې د کوټې، هم مې منزل وې نمیمي، هم مې د داغ دور افشاني، چې لاړې لاړه رانه اوس نه ارمان کوم د چا، اوس نه هوس لرم وړیا، یوه لحظه وې ارماني، چې لاړې لاړه رانه که شمایله وه د بڼ چې لاړې لاړه په زوال، که دبدبه وه شاهاني، چې لاړې لاړه رانه